خوږو معزز و مکرم او محترم و مسلمانان ورونو دې دنیا کې که بدکار اوسي که باوقار اوسي بد کردار اوسي او که نیک کردار وال اوسي ادای د وخت ولی صالح نیک مرشد یو عالم او یو انتہائی پاکباز او نیک ترکش والے نوی او یادای په دنیا کې په ټولو رزیلانو بد کردارانو فاسقانو فاجرانو کې لوی ذلیل ترین او کمینه کس والے نوی یو کس هم د مرګ له خولې نه بچ کېدی نشي مرګ به خامخا دلره نیسي او دا کس به د مرګ په پنجې کې راځي دما عزیزانو مرګ بالکل یقینی دا او دا مرګ نه خلاصون نشتا مرګ نه پس زندگی یقینی دا هغه کې هیڅ شک شبه نشتا قیامت په خامخا راځي او هلته به د نیک او د بد حساب کیږي د نیکو اعمالو به که صحیح نیت سره شوی وي نو جزا او ثواب ملاویږي او د بدو اعمالو یا هغه نیک اعمالو چې ریا او نمود د پاره شوی وي د هغه عذاب او سزا به ملاویږي مخته جنت او دوزخ هم دا جنت ته چې څوک لاړ شي هغه نه وتل بالکل نشتا دوزخ ته که مسلمان لاړو نو آخر یوه ورځ به جنت ته راځي خو که الله دې معافي وکړي چا نه شرک شوی و مشرک و ضروري نه ده چې دی د بت ته سجدې ولګوي ضروري نه ده چې دی د قبر ته سجدې ولګوي ضروري نه ده چې دی د نور ته یا سپوږمۍ یا ستورو ته سجدې ولګوي ضروري نه ده چې دی د اور ته سجدې ولګوي د الله په ذات کې یا الله په صفات کې چاہو اللہ سره شریک جوڑ کو نو دا کس با ہمیشہ دا پارا دوزخ کے سیزی دا دے سڑی دوزخ نواتلو دا پارا بالکل لار نشتا ذکر چه گناہگار سڑائی چوی حقوی اخبر گناہونا ہوکڑوی دا دا اعمالو یو حد مقرر دے ذکر با عذاب کی ہم دتا یو حد مقرر کی گی خدا بلکس دا اللہ پا ذات باندے او دا اللہ تبارک و تعالیٰ پا صفاتو باندے ڈاکا واچا ولا او دا اللہ ذات ہمیشہ دا پارا دے اور اللہ صفات بے انتہا دی دو نزیادتی چکا سو شپے عورت لکل شروع کری او سر سمندرونا دا سیاہی شی دا ٹول دنیا ونے دا کلمون شی ٹول خلق لگیاوی دا اللہ تعریفات لکی دا اللہ صفات لکی قرآن پا دے باندے گواہ دے کہ دا سمندرونا بہم ختم شی دے سمندرون سر نور سمندرونا دے میلاو شی اگا بہم ختم شی دا سیاہی باندے ٹول ختم شی خدا اللہ پاک جل شانو کلمات دا اللہ پاک صفات دا اللہ پاک تعریفونا نشی ختم دے وچه چا دا اللہ پا تعریفونو باندے ڈاکا واچا ولا دا اللہ پا صفاتو باندے ڈاکا واچا ولا نو دا سڑائے با ہمیشہ دا پارا جہنم کی اوسی اگر کا پا ظاہرہ باندے ما اوتاتا منزگزار خکاری اگر کا پا ظاہرہ باندے ما اوتاتا مسلمان خکاری اگر کا پا ظاہرہ باندے چیرے پر ٹول عمر کے بت تا سجدہ نہ لگا ولے قبر تے سجدہ نہ لگا ولے سپوږمۍ تے سجدہ نہ لگا ولے لمر تے سجدہ نہ لگا ولے بیا به هم چې شرک یې کړی دی ہمیشہ دا پارا با دوزخ ولے اللہ فیصلہ دا قرآن کے ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذالک لمن یشاء بے شک اللہ پاک اللہ شانو نبخی دا خبرہ کہ دسر شرک کو کرشی دینا علاوہ چاہتے دے خوشی یا دینا کم گناہ کہ چاہتے خوشی اللہ تبارک و تعالیٰ بے قوبخی دماء عزیزانو او مسلمان چونکہ دا اللہ پا ذات باندے دا اللہ پا صفاتو باندے چی ہمیشہ دا پارا دے ازلی دے او ابدی دے پا اگے باندے ایمان راوڑے دے دا اگے ایمان پا برکت باندے دا اعمال ارگر کا عارضی دی اللہ پاک با ہمیشہ دا پارا جنت ورد